ټول مسافر او پښتون ته په جار سلام. تاسو ګوره پښتون او چاینیز په سربیا کې اووم نمبر پات. دا ویډیو به لږه شارټ وي ځکه مونږ نن سبا کې ډاکومنټس خپل جمع کړي دي د ویزې لپاره. نو خیر دې انجوای کې مونږ به تاسو نانا سره هم ملاو خو نن بیا یو پیره صحیح شو. نو زه راځې مونږ سره چې ورځ وي ښه زه ملګرو راځې د دوو جنکو نه به سټارټ فالو دا ورځ به نن د دینه سټارټ فالو زه دا والې تاسو دا پرشپ کینګم والې نن واسې مونږ نانا سره هم ملاوي ګوا. نو مونږ وایو چې مطلب شروعات زمونږ خو شي صحیح شو ملګرو. دا وګورئ دا دوه جنکې را روان یره سپین ډرس والو کې ډېره زیاده ښکلې ده ودرېږه دا خو درو ځان سره دا والا شابه اخره زما د ملګري نه دا والا چینګم. او هو هو دا وګوره لږ سلو موډ کې درته خیمه صحیح شو چې تاسو پې هم غورو کې ها ودرېږه جینۍ یوازې ناسته ده دا بالکل غورم بنئ ویډیو کې چې او بالکل دای په شانت ده را پیدا هم کړه ها. نو دې سره کینو دا والا لاس مې لوګه کنه دا کوم ځای یې دلته سله ناسته یم ښه ملګرو دا وږي چې زما مطلب لږ را سره دی بس هغه ته انتظار کوو اوف چکۍ روان دي واله کنه بس دلته زمانه مونږ به خپل شروعات کوو زه ورځه پې ختم خپل له ورځه لکه ناویانې را روانې دي ودرېږه داسې ناویانې به در ودرېږه مونږ هم بوځو یاد به ښځه واده خو دې سره زمونږ تقدیر بدل شوه. زه راځې ملګرو دا وګوره دې خو داسې ګاډي سره د سیورانو واسي ملګرو بس موټر وی خالي کوي هم په دې ګاډي کې در والم سه یو شوه پښتنو موټر وی خالي کوي بس در روان یو ښه خو مړه تاسو بیا ټول په دې ګاډي باندې راخېږئ بس نه در رځو ها تاسو خوم غري ملګرو بس روان یو ځکه پرون نانا خفه شوی و تاسو ټولو ته خو پته ده. نو مونږ دلته رالو وه او ما بیا چې مطلب دې له کیک والو او خواږه له څه واخلو وه نو دا به له ګفټ ورکړو نو بس یې سره به کیدی شي خوشحاله شي. نو دا واله هلته ډېره زیاته غوسه ده په مده په مده خبرې ورته تاله ما وګوره کیک مې دره راوړی دی ته دا وګوره که نه ګفټ ته ته سره به ګوره دا واله وګوره خوښ دې دی بس زه ښه ده چې خوښ شي نو نور خو مونږ څه کوو ملګرو بس کیک یې دی دا دې روچت کړی دی والله زه مونږ ورته هم خولې کې اوبه راغلي الله دې چې خوري زه هم جزي اخرم بالکل اوس هم کوته واغشت نو بیا وی چې ته دومره دغه مطلب وخت تیرېدو دی وی چې مطلب راځه د دې چې کوم میوزیم دی نو دا وګوره دا به تاسو دا کس پیژنې یا دا مطلب فزیکس کې دا مطلب ډېر غټ سکولر پاتې شوی ساينټیسټ پاتې شوی دی نو دی وی راځه مطلب داغه مزار رضا سره چې کوم انسټرومنټ جوړ کړی کوم یالی جوړ کړی دی نو راځه دای سفر کوو نو دلته مونږ هم راغلو او مطلب دا ډیر سه حیران غون ته مطلب شیزونه دی جوړ شوی دی او بس تصویران ارسم ولو باسلو دا سه ډبل مطلب د شیشه کې بنکړی دی کنه چې بالکل اثر نه کوي دا غو دای وشي دی ګوره پاواګی کران کوي دا وګوره مطلب دا وګوره تا کوم شی دی ولله پرمونی زل مونږ دا چې ځان ارسوی نو خو ما وی چرته پښتنو سره وګور او دا بس نه نه ولاړه دا او دا خو ډیره زیاته خوشحالي خو بس څوک مونږ اوس وزي د پاراون ډاکومنټس ورکړي بل ملک ته به هم ځو نو زه والی تاسو هم والی زه بس د دې نه خو فارغ شو او رالو سمندر غاله ته هم لږ ورځو او بیا به خپلې کمرې ته بس ورځو صحیح شو په لاره کې ځو راځو دلته پکې ودرېږه بیا او لکه داسې دي. سلام علیکم څنګه خیر د سور کې مزو کې زه دا والی تاسو بس خیریم بس دا چنګمان پاتې شوي دي دا به دلې درکوه خو ودرېږه ول سره لږې خبرې کوه ها ملګرو څنګه دي ښه دي زه ملګرو بس اوف شپه شپه او بس هغه یادونه دي او هر څه دي کلیم را یادېږي خو ځه په بل اپیسوډ کې بس نانا سره د واده خبره کوو.